نو دا خو د رب العالمین وعده ده چې الله به د مدد کوي او خامخا به کوي. د ټول انسانیت دا زړونه دا د رب العالمین د دوو ګوتو په منځ کې دي. اړی راړی هغې لره څنګه چې خوښه شي د یو زړه په شان. إياك نعبد وإياك نستعين. سورة مائدہ کی اللہ رب العالمین فرمائے یا ایہا الذین آمنوا من يرتد منكم عن دینه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. اللہ فرمائے اے ایمان والاو، اے ایمان والاو، چاہتا بیان دے ایمان والاو تا سوک چی دے ایمان دعوه کئی زان تا مومن ہوئی. اللہ فرمائے پتاسو کی کہ سوک دے دی دین نواوختو مرتد شو دا ایمان پری خودو کفر اختیار کو خپل دین پری خودو توحید پری خودو شرک کے مبتلا شو نو در رب العالمین حس پروانشت دے فسوف یأتی اللہ بقوم رب العالمین بداسی و قوم راولی یحبهم ویحبونه چه رب العالمین بده دی قوم سر محبت کی او دا قوم بده اللہ سر محبت کی. دا بس کارونه کی کم کارونه دی چه دا غیب وجه بانده دی قوم تا دا اللہ محبت حاصلیگی. اذلة علی المؤمنین پا مومنانو بانده شفقت کون کی بی عاجزی کون کی د مومن خیال ساتون کی د مومن خیرخواهان بی خپل منز کے د ایمان پو جباندے پیو بل باندے رحم و شفقت کون کی بی اعزت علی الکافرین د کافرو پو مقابلہ کی بس سختی کون کی وی یجاہدون فی سبیل اللہ. درم صفت دا رب العالمین پلار کی با جہاد کی دا اللہ دا دین دا غلبی دا پارا. سلورم صفت ولا يخافون لومة لائم کلچ دوی پا دی دین باندے عمل کی دا ملامت گرد ملامتیان بنیریگی دا ہیچ چاہیچ پروا بنساتی کلچ دا تا حق معلوم شی نو دے با پاغی عمل کئی دا چا پروا بنساتی. یرا اس پا دے مسئلہ سنگ عملو کو لار خفکیگی مور خفکیگی ورور خفکیگی یار دوست خفکیگی کلے خفکیگی وسا پورے میں دا کار ندے کڑے دا خلق بسوئی نا دا ہچا پروا نساتی. ولا يخافون فی اللہ لومة لائم دے با دا حق پا مقابلہ کی دا ہچا پروا نساتی. او دا دیر گران کار دے دیر گران صفت دے زکا چه یو انسان دا رب العالمین دا رضا دا پارا یو سوک پریدی نو دا خود رب العالمین وعده دا چه اللہ با دا مدد کئی و خام خوابے کئی. ان تنصر اللہ ینصرکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من التمس رضا اللہ فی سخط الناس چاچ دا اللہ رضا ولٹولا دا خلق پا خفگان کے یو طرف تا یو کار دا سے دے چا اللہ پی راضی کی گی خو خلق خفا کی گی دا اللہ دا رضا کار دے خصوصی در سر منینو او دا انسان ہوئی چی رب زد اللہ راضی کول غوارم خیر دے کلا خلق رانا خفا چیز پروا میں نشتا دے. ولا يخافون فی اللہ لومة لائم دیتا ہوئی. نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اللہ بتی ہم راضی شی او دا خلق بتی ہم راضی کی. ذکر دا مومن بدا عقیدوی چی ان قلوب بنی آدم بین اصبعین من اصابع الرحمن كقلب واحد يقلبها كيف يشاء
د ټول انسانیت دا زړونه دا د رب العالمین د دوو ګوتو په منځ کې دي اړی راړی هغې لره څنګه چې خوښه شي د یو زړه په شان نو دا د رب العالمین په اختیار کې دي یو څوک خوشحالول یو څوک خفه کول دا د الله په اختیار کې دي نو که یو انسان د الله رضا لټی د خلکو د رضا پروا نه ساتي الله خوشحالی او خلق تی خفه کیږي نو رب العالمین به تی هم راضي شي او دا خلق به هم تی خوشحاله کی او من التمس رضا الناس فی سخط الله چا چې د خلکو خوشحالي ولټوله د الله په خفګان کې د الله پروا یې ونه ساتله خلک یې خوشحاله کړل پلار ورور یار دوست خیخان کلی ولس ښځه بچي یاران دوستان یو کار داسې و چې الله پې ناراضه کېده د الله خوښ نه و خو ده وویل چې یاره بس اوس څه چل وکړو نو کلي کې اوسېږو اوس څه وکړو آخر وویل او دا خلک یې خوشحاله کړل الله یې خفه کو رب العالمین به هم تې خفه شي او دا خلک به هم تې خفه کي نو أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين دا الله دا محبت دا حاصل دلو دا پارا رب العالمین دا اسباب خودلی دی چې دوی با په مؤمنانو باندې شفقت کوونکي د کافرو سره سختی کوونکي یجاهدون فی سبیل الله د رب العالمین په لاره کې د الله د دین د غلبې دپاره به جهاد کوي او ولا يخافون في الله لومة لائم د الله رب العالمین د رضا دپاره د هیڅ ملامت کوونکي د ملامتیا نه به دی نه یېرېږي ټوله دنیا دې تا ملامته کې خو چې د الله په نظ ملامته نه یې ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء دا صفات دا د الله فضل دی چې الله یې چاله ورکي دا د الله محبت حاصلول دا د الله فضل دی چې الله یې چاله ورکي دا هر انسان ته نه میلاویږي والله واسع علیم د رب العالمین علم ډېر فراخه دی